أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأوحي الموت بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. نننی درس کې به انشاءالله العزیز سورت آل عمران پارہ نمبر 3 رکوع نمبر 5 آیات نمبر 48 49 50 51 څلور آیاتونه به انشاءالله العزیز ویلې کېږي. تفسیر په اعتبار سره دور نه صرف ترجمه پکې د نور تفسیر چې نو هغه ګران نه تقریبا زی په زی شوی. نو دینا مخکې چې نو الله رب العزت وی چې خرق عادت مونږه حضرت مریم رضی الله تعالی عنها له د هغې زوی چې نو هغه ورکړلو چې حضرت عیسی علیه السلام نو د هغې هم وی چې یا الله دا به څنګه کېږي. نو فرشتې ورته وی چې دا الله رب العزت فیصله ده او الله پاک چې ووایي نو هغه شان کوي. قال کذلک الله یخلق ما یشاء، الله چې څنګه غواړي هم هغه شانتي چې نو هغه کېږي. نو اوس دې آیات کې الله جل جلاله د حضرت عیسی علیه السلام خصوصیتونه څه ذکر کوي. ويعلمه الکتاب، الله به ورته کتاب وښي. نو دې ځکه حضرت نو هغه سرفراز خان صفدر صاحب نور الله ورقده لیکلی دي هغه وایي چې د حضور علیه السلام نه علاوه باقي چې څومره انبیا علیهم السلام راغلي نو د هغوی ټول ته الله جل جلاله لیکل پړاوهل دا فن ورته ښودلی. حضور علیہ السلام چې نو الله پاک امی پیدا کړو دا د حضور کمال صفت ولو نو د نبی علیہ السلام دغه صفتو نو ځکه الله وی ويعلمه الکتاب، الله به ورته چې نو هغه زده کړي هغه ته کتاب والحکمت، حکمت، تورات او انجیل. حضرات مفسرین فرمایي چې دلته د کتاب نه څه مراد دی. نو بعضې حضرات چې نو هغه ته کتاب نه مراد چې نو هغه انجیل دی. بعض دا کوي دین ډېر باب کې دا هم وایي چې د کتاب نه مراد قرآن دی او د حکمت نه مراد د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه دي. وجه چې نو هغه دا ذکر کړي چې دا زمونږ ایمان او عقیده ده چې حضرت عیسی علیه السلام الله جل جلاله ژوندی اسمانونو ته اوچت کړی دی. قرب قیامت سره به الله رب العزت دوباره بیا چې نو هغه ژوندی دغه شانتي دنیا ته رالیږي. څنګه چې په 13-10 کې مونږ ویلو واده به هم کوي قابله چې نو عزت شنو کې چې نو هغې کې به واده کوي. پای کې 2 زامن چې نو هغه به کېږي، یو نه به موسی بل نه به محمد چې نو هغه نوم وي. نو دغه شانتي نو دا چې راځي نو کتاب نه مراد قرآن دی ځکه هغه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین چې نو هغه به پرچار کوي، د دې اشاعت به کوي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث به دوته یادي ځکه چې د حضور علیه السلام قانون نافذوي نو د هغې دپاره و د نبی علیه السلام تعلیم چې دی نو هغه ضروري. نو ځکه حضرات ذکر کړی چې یعلمه الکتاب، کتاب نه مراد چې دی نو هغه قرآن دی، حکمت نه مراد چې دی نو هغه دا دی احادیث مبارکه، والتورات، تورات او انجیل، ورسولا الی بنی اسرائیل او هغه به پیغمبر چې نو هغه بنی اسرائیل ته الله رب العزت حضرت عیسی علیه السلام بنی اسرائیل ته رالیږلو. انور شاه کشمیری رحمه الله بارک راضی هغه نه یو قادیانی چې نو هغه تپوس وکړو وی ورته چې نو هغه تو وایه چې قرب قیامت سره عیسی علیه السلام به راضي او کنه. که عیسی علیه السلام راضي نو وی دا راته وایي چې عیسی علیه السلام دنیا ته راشي نو دا به پیغمبر وي او که دا به پیغمبر نه. نو کته چې دا پیغمبر به عیسی علیه السلام نو پیغمبر خو چې دنیا ته راشي نو که پیغمبر نو پیغمبر چې نو بیا خو معلومه دا شو چې د پیغمبرانو سلسله جاری ده
دغه چې قرب قیامت کې به عیسی علی السلام راځي نو کوم بیا دا خبره کو تاسو ولې دا وای او کته چې پیغمبر بنئ نو دا خو الله رب العزت پیغمبري چې نو هغه چالور کې نو هغه نه دوباره پیغمبري واپس اخلي نه انور شاه کشمیری رحمه الله چې هغه ته به چې نو هغه روانه کتابخانه د ایشیاوي الله ول ډېر لوی په هڅه نو هغه ورکړو هغه ورته وی هغه پیغمبر دی په حیثیت د پیغمبري بچ نو هغه پیغمبر حیثیت به یي دنیا ته برازي خو یي به د حضور چې نو هغه امتی وی ځکه الله رب العزت هغه د بنی اسرائیل د لپاره پیغمبر جوړ کړو د نور چا د لپاره نه الله وی ورسولا الی بنی اسرائیل هغه پیغمبر مونږ جوړ کړی دی بنی اسرائیل ته او دا چې نو حضور علیه السلام امت دا بنی اسرائیل خو نه دی نو دې ته په حیثیت د پیغمبر سره چې نو هغه به ناراضي او پیغمبري شان به بیا ول دا غي مثال ورکو لکه زمونږ چې نو هغه خیبر پختونخوا ده نو د خیبر پختونخوا چې کم گورنری او د پنجاب تلاړو نو آی د بوس آل دي چې لاړ شنو د به گورنر کی کبنای د گورنری چې نو هغه برقرار د آلتی بدته هم چې نو هغه ناس ته پاس ته سلوټ قصې دا ورته کینګي چې خیبر چې نو هغه سره غلې گورنر راغلی خو تنفیذ د حکم د پنجاب کې نشي کېدی ځکه چې نو آلتی په پنجاب کې د گورنر نه منل کېږي د پنجاب به خپل گورنری داغه بچره نو هغه حکم فیصله به داغه معتبره نو عیسی علیه السلام دا د الله حق او سچ پیغمبر دی پیغمبري دی لري شي نه په دغه برازي خو تنفیذ چې نو هغه به د خپل عیسی علیه السلام د عیسی علیه السلام شریعت یا انجیل داغه بنه کېږي اشاعت او تنفیذ چې نو هغه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې نو هغه د شریعت او د اسلام کې نو بیا عیسی علیه السلام دغه ذکر الله زکه کړي ورسولا الی بنی اسرائیل چې دا بنی اسرائیل ته مونږ رسول لګلم انی قد جئتکم بآیه من ربکم هغه تاسو سره غنم د الله طرف په نو هغه په وینه کې سره او هغه نه خچنه نو هغه خرق عادت شیز دی معجزه ده تیر درس کې مونږ ویلو د درس مخ کې چې معجزه خرق عادت د خلکو د عادت او د منشا خلاف یو شی چې نو هغه ظاهرېدل نو دا چې کله د پیغمبر په لاس ظاهر شي جو دې ته معجزه لیکيږي او کله چې د نیک مسلمان په لاس باندې ظاهر شي جو هغه طبيعه خلک چې نو ولی ورته او دغه ته کرامت ویل کېږي خو په دې دوانو کې د ولی او د پیغمبر دخل نه فعل نه الله چې کله غواړي چې صادرېږي چې الله نه غوښتل نشي صادرېږي نو انی اخلق لكم من الطين كهيئه الطير ز پیدا کوم تاسو د پاره چې نو هغه خټینه مارغه پشان چې نو هغه د مارغه اوس دا سره نو باز یو شز لیکل باز بل تفسیر جلالین لیکل هغه چې دا چې نو هغه چمکادړ چورچلې کې خاپره کر کې اداو ځکه خاپره کر کې په ډیرو اندامونو کې د انسان مشابه دی د دې وجنه او تاسو که خیال کړئ نو مخکې چې نو هغه کم کسان لکه ډراون او د چې نو هغه هیون نو هیکل دا په خاني چې نو هغه ځانان او دا کسان درشي دوی به انسان لاول چې نو هغه شادو او بیا چې نو هغه د شو بیا د لکه پرېښ شو انسان شو کله چې نو هغه د هیکل غالبا دا و هیکل چې نو هغه دا خبره کوي چې انسان لاول چې نو هغه چنده خو الله وی دا الله ما پاک بنده پیدا کړي ابو البشر چې نو آدم علی السلام اولاد نه نو دا هيئت الطير دا چې نو هغه خاپره کر کې د چې نو هغه په بازو اندامونو اکثر اندامونو کې د انسان په شانتي وي نو په دې وجه باندې چې نو هغه بغدا کامل مارغو دا به جوړ کولو د خلکو د مخې خط بندې شو وا بنوتو د خلکو د نظر نه چې نو هغه بغیب شو خلکو بلیدو فانفخ فيه فيكون طيرا باذن الله خدا ټول دسه د الله په حکم سره دغه زما خپل څه دخل نشتی څنګه دینه مخکې وس ما بیا وې چې معجزه خرق عادت شیسته ویل کېږي د پیغمبر په لاس ظاهرېږي خدا فعل چې نه هغه د الله د پیغمبر خپل نه نو ویځنه نا کوم باذن الله په حکم د الله و ابرئ الاکمه او ځنه نو خکومه اکمه اکمه ویل کېږي چې نو هغه مادرزاد پیدا شړون ته او یو چې نو هغه اعما دی اعما ویل کېږي چې ورست ړون شي نو هغه ته هم ړون ویل کېږي سمون بکمن عميون کې منګ ویل او یو اکمه دی اکمه ویل کېږي چې نو پیدا شړون چې کله نو هغه ته اکمه ویل کېږي نو د دې د وسه پورې علاج نشتی حضرت عیسی علیه السلام چې پاغه باندې لاس راخ کو د الله پاک مجنه نو هغه نظر ورکو تفاسیر کې لیکلي وای چې 50,000 کسان چې نو هغه د سوال چې عیسی علیه السلام دا غوې باندې علاج وکړ الله پاک هغه کړول ول امرز برګی ته لیکيږي د دې علاج نشته عیسی علیه السلام راکول او اوحل الموت باذن الله
او ژوند کوم زه چې نو مړی د الله په حکم سره نو وایي چې بده کې نو هغه تقریبا 4 کسان حضرت عیسی علیه السلام په لاس باندې چې نو هغه تفاسیر کې لیکلي هغه ژوند شي ول یو چې نو هغه د سام د حضرت نوح علیه السلام زو د چې نو هغه مخکې مونږ غالبا هم ته ویلو نو د دې 2000 سره پاسه کلونه چې نو سکم 4000 کال چې نو هغه د عیسی علیه السلام او د نوح علیه السلام په زمانه کې تیر شي و د په هغه وخت کې نو هغه وفات شو نو بیا د هغه وخت چې نو هغه وفات عیسی علیه السلام چې څوک د ژوندې شو دا به چې نو ژوندې کو نو دوی بن اسرائیل ولو نو دوی ودا خو نږدې مړو په د کې سنه صحیات ژوندې او زکه ژوند په کې سنه باقی ولو د هغې په وجه زر ژوندې شو مونږ ته یو زوړ قبر لچې نو هغه بیا تنبیه الغافلین کې چې نو ابو الليث سمرقندی رحمت الله علیه چې نو هغه دا قصه لیکلی نو هغه یو زوړ قبر لې بوتل هغه الته چې نو د زنکدن په موضوع باندې د واقع راوړی ده نو الته چې کله بوتل زوړ قبر عیسی علیه السلام چې ورته چې نو هغه کله وی چې قوم باذن الله د وحی چې کم ترتیب په هغه باندې چې نو هغه ورته وی هغه را ژوندې شولو چې کله را ژوندې شولو هغه د یختو یو طرف نیم یختې چې د سر د ګیره د سپین شي ول اوس چې کله د سپین ولو نو عیسی علیه السلام ورته سو کاغذ سام بن نوح علیه السلام یمه وی پاغه وخت کې نو هغه ګیره سپینېدل دا خو نه ولو دا د حضرت ابراهیم علیه السلام د دور نه شروع شي نو ما چې نو هغه څنګه د आवाज واورېدو چې پاسه نو ما چې چرته قیامت برپا شو د قیامت د یری نه زما دا وخته چې نو حدیث سپین شولو عیسی علیه السلام ورته خزه وس خپل زین ته چې نو هغه واپس لاړ شه ابو الليث سمرقندی رحمت الله علیه لیکلی دی بیا هغه چې زه واپس نه ځم تر څو پورې چې تا د الله نه دعا نه کړي چې الله رب العزت ما دوباره د زنکدن د سخت نچنه نو وساتي وی هغه وخت کم 400 کال چې نو هغه وشولو وی ما د زنکدن هغه تاریخواله نن هم زما په مړی کې چې نو هغه موجود دی نو هغه د واقع په دای لیکل زنکدن ګران شیز دی الله دې مونږ د زنکدن د سخت نو وساتي نو بهرحال نو یو په کې دا ځنګ دی کړو یو د عیسی علیه السلام 200 آذر داغه نومو په عین سره نو هغه آذر چې نو هغه نوم ولو وی هغه چې نو ژوندې کړو هغه د اوش مړ شولو خلک یې پس ډېر چې نو هغه مور د غمجنو الله رب العزت چې نو هغه عیسی علیه السلام پس دا غوړه ال عیسی علیه السلام الله پاک نه دعا وکړه هغه ژوندې شو نو چې کله ژوندې شو بیا د ډېر زمانه پیدلو به چې نو واده کړو بچی چې نو هغه شی ورو دغه شانتي یو بل یو بډای چې نو دا غیز و هغه هم د قشان شو تفسیر جلالین په حاشیه باندې لیکلی دي هغه بیا چې نو هغه بلوي شو به واده کړو بچین وسیق قصې دای چې نو شي او سلورم چې نو هغه یو کس و دا غل لور مړ شي اپ لور په ډیر زیات خپو نو هغه چې نو عیسی علیه السلام ته دوی وکړه نو هغه ژوند شي وای دا سلور کسان چې نو هغه سول ژوند شي نو دا ز کوم خوسه باذن الله وانبئکم بما تاکلون وما تدخرون او ځکه نو خبر در کوم تاسو ته پاغه چې تاسو خوري او کم چې تاسو په خپل کورونو کې ځان له ذخیره کې نو عیسی علیه السلام به چا څه خوړل نو هغه ته به هم دسوي او چا بچنه نو ځان له بل ټیم له صبح کې خودل نو دا غیب ورته الله رب العزت چې نو هغه خوان که سړی برال مثال په تور کې بار بیا سه شونډې غوړې کړي چې ماسلی غوړی خوړل او عیسی علیه السلام ته پته لګیده چې دا به شړشمو تیل لګولي دا ما ګورې اسو بیا نه چې تاسو وایي چې سی ویلو نو هغه چې کور بسول دا غیب ورته هم پته لګیده سبه چې خوړلی ول دا غیب ورته هم پته لګیده نو دا ول الله پاک چې نو دا سو معجزې ورکړي الله پاک دلته ذکر کوي ان فی ذلک لآیۃ لکم ان کنتم مؤمنین په دې کې تاسو د پاره نه خره کتر ته تاسو یقین ساتئ ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم الله چې نو هغه تصدیق کون کې داغه چې کم دغه وخت تورات او لال کم تاسو د پاره بعضی هغه چې کم پای کرم شي لکه د اوغه او خپي دا څه شیزونه چې نو هغه حرام شي ول په بنی اسرائیل باندې دا غوي چې نو د نافرمانی په وجه باندې دغه شانتی وازګه عیسی علیه السلام په دین کې نو هغه الله پاک دغه بیا حلال کړل نو ځکه ویل احل لكم بعض الذي حرم عليكم نو کله چې دا خبر وکړه نو يهود خو يهود دي اسرائیل نه نو دوی وی چې د عیسی علیه السلام وس قتلول غواړي الیاذ بالله
د چې نه نو هغه په صلح کول غواړي د زمونږ په دین کې تحریف کوي زمونږ په دین کې کم شیزونه حرام دي د چې نه نو هغه حلالي الان کې خپل تحریف چې نو هغه نه لیدلو دغه وخت نه دوی د عیسی علیه السلام په مرګ باندې چې نو هغه ورپسې شول مخکې ورسته آیاتونه کې راځي وجئتکم بآیات من ربکم فاتقوا الله واطیعون نو عیسی علیه السلام یې په دې معجزو نه خو سره علم تاسو د الله نه ویریږئ زما تابعداري شروع کړئ بیا ورته په اخره کې عیسی علیه السلام ان الله ربي وربکم فاعبدوه آسنه خرق العادت دا خطین لوی معجزه تاسو ولیدې مرجن مړ ژوند کېدل برګي والا خکېدل پیدایشي ړون چنه نو هغه خکېدل نو تاسو مال چرته د خدای توپ صفاتونه چنه نو هغه را لندرانه کوي آسنه چې تاسو ما چرته الہ خدای ونه غنئ زه ګوره الہ نه زه د الله بنده یم زجنانو هغه انی عبد الله اتانی الکتاب زجنانو ما د الله بنده مال الله کتاب را کړي پیغمبر جوړ کړي ما خو ګوره زه الله نه الله چې نو هغه بل دی چې زما هم رب دی او تاسو هم رب دی فعبدو د اق یو رب چې نو هغه عبادت کوي هاذا صراط مستقیم او د الله عبادت چې څوک هم دغه درست او برابر لار ده نه چې نو هغه کم کس اخوا دی خوا کېږي دغه لار صحیح نه ده دا د عیسی علیه السلام ورته دغه عقیده بیان کړه الله دې موږ ته دغه نصیب کړي ويعلمه الكتاب او بقي غت کتاب یعنی الله والحکمت او حکمت په حدیث والتورات او تورات والانجیل او انجیل ورسولا او پیغمبر چې نو هغه کړو جوړ کړلو الی بنی اسرائیل طرف ته انی قد جئتکم بشک چې زمارات لکړی تاسو ته به آیتن پنخ من ربکم تاسو د رب د طرف نه انی اخلق لكم چې زه جوړوم تاسو د پاره منتین د خټنه کهای اتی طیر پشان چې نو د مارغه فانفخ فيه بیا زپو کې کوم پاغه کې فیکون نشباغ طیرن چې نو مارغه باذن الله په حکم د الله و ابرئ الاکمه او خقوم ز پیدا شیړون والابرص او برګی والا و احیی الموت او ژوند کوم مړی باذن الله د الله په حکم سره و انبئکم او خبر در کوم تاسو ته بما پاغستا کولون چې تاسو خوري و ما او غست تدخرون چې تاسو نه ذخیره کوي فی بیوتکم په خپل کورونو کې ان فی ذلک لآیات لکم بشک پدې کې نه خد تاسو د پاره ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان ایمان راوړون کې ومصدقا او تصدیق کوونکم لما دا غصه بین یدی چې زمانه وړاندې ول من التورات له تورات نه ولو احل او چې زه حلال کړم لکم تاسو د پاره بعض الذین هغه سيزونه حرم علیکم چې حرام کړی شوی په تاسو وجئتکم او ما راتلو کړل تاسو ته بآیت پنخ من ربکم تاسو د رب د طرفه فتقوا الله فسویرګی د الله نه واطیعون او زما حکم منئ ان الله بشک الله پاک ربی زما رب دی و ربکم استاسو رب دی فعبدو نو عبادت وکړئ داغه هاذا صراط مستقیم هم دا د لار سم برابرو